د افغانستان د ښځو چارو وزارت د ښځو د حقونو ظرفیت لوړولو او په سیاسي برخو کې هغوی ته د ځای ورکولو په هدف درې ورځنی کانفرنس پیل کړ. په دغه ناسته کې چې د دوشنبې په ورځ پیل شوه، دولتي چارواکو، د ولسي جرګې غړو، د مدني ټولنو او یو شمیر نورو بنسټونو استازو برخه اخیستې ده. د ښځو چارو وزیر دلبر نظری د دغه ناستې په اړه رسنیو ته وویل: هدف نشست ما همی بود که تمام احزاب سیاسی، نهادها، سازمانها بشینن به یک تفاهم برسن که چطور میتونن در این قسمت برای رشد خانم ها، برای تقویت خانم ها کار کنن. تنها به نام نباشه زن در سازمان های سیاسی، در سازمان های اجتماعی، در نهادها زن به نام نباشه. میرمن نظری وایي چې په افغانستان کې د نورو کلونو په پرتله د ښځو په وړاندې تاوتریخوالی کم شوی دی. په دغه ناسته کې د ښځو د حقونو ترلاسه کولو، پرمختګ او یو شمیر نورو موضوعاتو خبرې وشوې. په ورته وخت کې د ولسي جرګې غړی فوزي کوفي د ښځو د پرمختګ او حقونو په اړه ناستې غونډې ته په خبرو کې وویل: شما بحث زنان را وقتی میگین باعث یک اجندای ملی بسازین، اجندای ملی تنها زن و خشونت نیست. اجندای ملی زن و امنیت است، اجندای ملی زن و اقتصاد است، اجندای ملی زن و سیاست است. اینا را همیشه باید زنان توانمندی پیدا کنند که وارد شوند. اگر شما منتظر از این باشین که فضا برای شما مساعد میشه تا احزاب بسیار خوب ساخته شه و بعد از او شما وارد شوین، این فضا مساعد نمیشه. میرمن کوفی وای باید خزو ته په هر برخه کې د کار کولو ونده ورکړل شي، ځکه چې خزی هم د خو او پرمختللو کارونو وړتیا لري. د ښځو د حقونو موضوع په افغانستان کې د مطرحو موضوعاتو څخه ده، او دا چې دغه هیواد د جګړې ډېرې ترخیص خلی، نو د نورو مسایلو تر څنګ ښځې هم له خپلو روا حقونو محرومې ګڼل کېږي. پخوانی حکومت او هم اوسمهاله د ملي وحدت حکومت دا ژمنه کړې چې د ښځو د حقونو د اعادې په برخه کې به جدي هڅې کوي. ابراهیم صافی، ازادي راډیو، کابل.